نزک لالا تانا بغیر ما مزا نئی کسوات تلار سو کزڑ دی نمانی رجا چه بیا جمعات تلار سو تانا بغیر ما مزا نئی کسوات تلار سو کزڑ دی نمانی رجا چه بیا جمعات تلار سو منیر سب شیر دی چه لیوانه مینه دی مرد داس لیوانی کرو اشنا لیوانه مینه دی مرد داس لیوانی کرو اشنا چه یا رکات مکڑه نیه بل رکات تلار لیوانه مینه دی مرد داس لیوانی کرو اشنا چه یا رکات مکڑه نیه بل رکات تلار سو پلاری سلیو فدور دیر پلاری نیو پلاری سلیو خدور دیر پلاری نیو واس کلا کلا یو اپشلی ملاقات تلار سو پلاری سلیو خدور دیر پلاری نیو واس کلا کلا یو اپشلی ملاقات تلار سو آسی راغ نکو غلیو جانانا کنی سام پدر غلیو جانانا آسی راغ نکو غلیو جانانا کنی سام پدر غلیو جانانا مڑکی خلم لستونی نا اڑیجی پا بلا دیڑا غلیو جانانا مړکه خپلو ملستونی نه اړیږي په بلا دی اړولیو جانانا که رشته د محبت را سره وکړې نن دې کلي ته راغلیو جانانا که رشته د محبت را سره وکړې نن دې کلي ته راغلیو جانانا معاصر نه بس زیاتي مطالبې مه کوه ښه پوهېږې چې په کلي یو جانانا ته برګو سترګو والا کلیوالا ای ته برګو سترګو والا کلیوالا گرزم تا پس لیوالا کلیوالا ما پسر ټول دنیا او پی زندلې ما پسر ټول دنیا او پی زندلې له جنوب نه تر شمالا کلیوالا ما پسر ټول دنیا او پی زندلې له جنوب نه تر شمالا کلیوالا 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 کور دې ډان سز دې ډیر کړم بد حالا کلیوالا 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 کور دې ډان سز دې ډیر کړم بد حالا کلیوالا ستا دیدن ته دومره ډیر انتظار پت شو له یوه کال نه تر بل کاله کلیوالا ستا دیدن ته دومره ډیر انتظار پت شو له یوه کال نه تر بل کاله کلیوالا د لمانځه نه پاس چې پورته کوم لاسونه غواړم تا له ذوالجلاله کلیوالا مهرباني د لمانځه نه پاس چې پورته کوم لاسونه غواړم تا له ذوالجلاله کلیوالا تا کما سری ایت غاړه چې اشوا رسوم دې تر کمالا کلیوالا یو چور شرنا نور دې صدا خوب چیر زتا دې کړم ډیر ستړ استومانا دا سما کاو زتا دې کړم ډیر ستړ استومانا دا سما کاو تر ژیر منی ولې جانانا دا سما کاو زتا دې کړم ډیر ستړ استومانا دا سما کاو تر ژیر منی ولې جانانا دا سما کاو چې ما سره ګرځېږي او رکیب سره ګرځېږي په دې باندې ډېر بس کاری رخانه دا سما کاو مهرباني چې ما سره ګرځېږي او رکیب سره ګرځېږي په دې باندې ډېر بس کاری رخانه دا سما کاو کښتۍ مې د ژوندون په سمندر د غمو ماوړه کښتۍ مې د ژوندون په سمندر د غمو ماوړه لږ ترس را باندې وکړه مسلمانه دا سما کاو مهرباني کښتۍ مې د ژوندون په سمندر د غمو ماوړه لږ ترس را باندې وکړه مسلمانه دا سما کاو اسیره گزاره کوه تر ورځې سړی سبا چې یو بل نیسو له ګرېوانه دا سما کاو ما سیر نه بس زیاتي مطالبې ما کو ښه پوهېږې چې په کلي یو جانانه یو څو ژورونه دي چې نن مې په زړه چې یوه درزا ده زړه مې ټک ټک کوي نن مې په زړه چې یوه درزا ده زړه مې ټک ټک کوي راته یاد سوی بې وفا ده زړه مې ټک ټک کوي هغې ویل که خفه کېږې نه زه نه درځم هغې ویل که خفه کېږې نه زه نه درځم داسې تنا ده او برېښنا ده زړه مې ټک ټک کوي مهرباني هغې ویل که خفه کېږې نه زه نه درځم داسې تنا ده او برېښنا ده زړه مې ټک ټک کوي د تلو خبره له خولې ونه باسې مړ بسما د تلو خبره له خولې ونه باسې مړ بسما جانانه وی ګوره دادا زړه مې ټک ټک کوي د تلو خبره له خولې ونه باسې مړ بسما جانانه وی ګوره دادا زړه مې ټک ټک کوي زکه خفایم مسافر یار پته نه لګیږي
اسره ټول کی صدا ده زړه می ټک ټک کوي کلیواله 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 کار پرمایشه وای یا زخیر خپل نمبر نه کلیواله وای